سلامونه هونیکي هیله یم چې جوړ او روغ به یاست. تېره شپه مې تاسو ته یو ویډیو نشر کړی و د میرویس حاجي په هکله باندې چې ستر کم پانګونه کوي او دا پانګونه د کوم هدف څخه کوي. په هغه ویډیو کې مې ټول معلومات تاسو ته درکړه، مګر په دې ویډیو کې تاسو ته دا وایم چې د میرویس حاجي پلان ولې یو سیاسي پلان دی، ولې د غربي هیوادونو پلان همدا دی چې پر تاجکستان او پر ایران باندې مالی فشارونه ډیر سي او د افغانستان چې د کوم عایداتي لارې پر ایران دي که پر تاجکستان دي دا باید وچ سي ترڅو د دوی د اقتصاد کې هیڅ نوی بدلون رانسي او دا یو اقتصادي فشار هم استعمال کړي، یو اقتصادي فشار حاله هم جوړ سي. زه پر موضوع باندې خبرې کوم او تر اضافي خبرې تیرې شو. لکه څنګه چې تاسو خبر یاستئ دا کلونه چې دا جګړه روان ده په نړۍ کې، مخکې د نړۍ قدرت چې و د شوروي اتحاد سره و چې هغه وخت کې د اروپا نیم د شوروي اتحاد تر کنټرول لاندې و، دې خواته د اسیا نیمایي تر د شوروي تر کنټرول لاندې و، د هغه خواته که راسو په افریقایي هیوادونو کې شوروي خپل ټول کنټرول درلودله. دغه ټول کنټرول د شوروي یعنې پخواني شوروي اتحاد څخه و. اوس که راسو دا قدرت چې و هغه د امریکا څخه بیا د حدودا د 1980 کلو څخه مخ پر دې خوا تر 2020 کاله پورې دا قدرت په لوړه پیمانه د امریکا تر کنټرول لاندې و. مګر اوس دغه قدرت چې دی کرار د چین ته رسیږي او چین په افریقایي هیوادو کې، په امریکا کې، په ډیرو هیوادونو کې خپل قدرتونه اوس لري. نو د همدې امله تاسو لیدلی دی چې د افغانستان کې دا کومې جګړې چې اشرار وکړه د څه په وړاندې د روسانو په وړاندې، یا روسان خو وتلي و د افغانستان د ډاکټر صاحب نجیب حکومت چې نسکوره کړو، بیا چې دا کومې ګډوډیان راغله په سیمه کې، بیا چې جمهوریت راغله، بیا اوسني کسان راغله، دا ټول یو پلان شوی کار و، د پلان د مخکې د عملي سو. او اوس چې راتلونکي کار کیږي، راتلونکي پروژې چې ده هغه به پر تاجکستان تطبیق کیږي او هغه به په ایران تطبیق کیږي. همدا اوس پر ایران باندې چې زه لومړی ځم پر ایران باندې دا کومې لارې چې وه، ګوره د ایران اول کې د دوی تیل وه چې دغه د ایران لوړه منبع وه، دا یې پر باندې کته کړه. بل د ایران تجارتي سیستم و چې هغه عربو ته تلو، چې د ټریډ خبره وه چې هغه پر عربي هیوادونه وه، هغه یې ور باندې بند کړه. په عراق باندې یې تر ډېر حد پیمانه کم کړه، په ترکیې باندې چې وه هغه یې کم کړه، او کوم تجارتونه چې وه د نور هیوادو سره هغه هم پر ایران باندې په صفر باندې درولي دي. اوس د بل خوا که راسو د افغانستان مارکیټ چې دی دا د ایران دپاره یو د شیدو غوا بلل کېږي، چې یعنی همیشه ایران د افغانستان د منابعو څخه ګټه اخیستلې، او د 80% د افغانستان مارکیټ یو وخت د ایران تر کنټرول لاندې و. یعنی چې که تاسو لیدل چې هر څه د ایران څخه راتله، وړه یوازې د پاکستان څخه هم راتله، مګر نور ټول مارکیټ چې و د ایران تر کنټرول لاندې و. مګر اوس دا مارکیټ دومره رسولی دی چې اوس 30% د افغانستان مارکیټ د ایران سره دی. یعنی داسې درته وایم چې 50% د افغانستان مارکیټ د ایران د کنټرول لاندې وتلی دی. که هغه اوس وړي واوسي د ازبکستان او د قزاقستان څخه راځي، که هغه وړه اوسي قزاقستان څخه راځي، که آهن آلات اوسي، موږ خپله تر حده خود کفایت ته رسېدلي یو، خو ډېر مواد اوس د روسیې او د قزاقستان او د ازبکستان څخه راځي. او که دغه ټوله وګورو دا پخوا د ایران څخه راتله، او د ایران سیمنټ چې دی اوس په کلي ډول بند شوي دي، اوس د پاکستان څخه راځي. خو یو ورځ کې هیله لرم چې دا ټوله سیمنټ موږ خپله جوړ کړو. او د بل خوا که موږ خپل د بسکوټو صنعت وګورو، د څښاکو صنعت وګورو، دا موږ خپل خپلواکي ته رسېدلو، موږ هر څه خپل تولیدوو. او پر ایران باندې اوس چې یوازینۍ غټه منبع ده هغه د څه شي منبع ده؟ هغه د برق منبع ده، چې هر کال افغانستان په میلیونونه ډالره ایران ته ورکوي، چې د دوی د هرات، د نیمروز او د فراه بعض سیمې، فراه کې لا دومره نشته، د هرات او نیمروز کې چې کوم برېښنا د ایران دخوا راځي او د ډېر لوړه پیمانه باندې پیسې هر کال افغانستان ایران ته ورکوي. دغه داسې چې دی دا برېښنا چې ده دا په هر ډول چې اوسي، دا اوس غربي هیوادونه غواړي چې دا ور باندې بند کړي، او چې دا یې بند کړه دا د ایران دپاره یو بل د فشار حالت ده چې ایران باندې اضافه کېږي، او د ایران اقتصادي حالت
ورځ تر بلې به نور هم خراب شي ځکه چې دا اوس د ډالري منبع چې اوس د ایران ته ځي هغه د افغانستان داسې دي افغانستان د برېښنا پیسې دي او دا برېښنا پیسې هم بندې شوي دي که دغه ورځ کې تاسو ته معلومات ووسي د افغانستان د اوسني طالبانو 160 ټانکره د ایران د تیلو څخه ټوله بې کیفیته په نامه باندې دا ټوله رد کړه په اصل کې پلان هم دغه دی چې هلته په ایران کې بعضې افغان سوداګر ته دا رقم پلان ویل شوی چې تاسو راشئ په ایران کې دا رقم تیل راوړئ دلته بیا بدنامي کوي او مارکیټ کې د ایران تیل او د ایران تیل هم په نږدې راتلونکي پر افغانستان باندې بندیږي او د افغانستان دغه 10 سلنه مارکیټ هم چې اوس ایران اوس لري دغه 10 سلنه به هم په صفر کې ضرب کړي او نور به افغانستان د ایران د منګولو څخه خلاص کړي او افغانستان به خپل تیل به د روسیې څخه راوړي او نور شیان به خپله تولیدوي برېښنا به خپله تولیدوي او دا په ډېره حده د افغانستان دا کوم کار چې میرویس حزي کوي دا یو سیاسي پلان دی او دا عملي کار دی او دا 100% تطبیق کیږي او دا 100% رښتیا هم دی اوس راځم پر تاجکستان باندې په خبرې کوم چې د تاجکستان څه خبره ده ولې په تاجکستان باندې داسې ټینګار راغلی دی لکه څنګه چې تاسو ته معلومات دي دغه کومې پروژې چې د غربي هیوادو په افغانستان ته راغله او د ایران باندې کار روان دی او اوس په تاجکستان باندې هم کار روان دی تاجکستان چې دی د ځانه څخه هیڅ نه لري یوازینی عاید چې دی دوی د دغه برېښنا څخه لري افغانستان ته حدودا څو سوه میګاواټه برېښنا تاجکستان خپل د بندونه ورکوي او دغه منبع چې ده او دغه پیسې دي دوی ته رسیږي نور بل شی نه لري اوس د غربي هیوادونو په دغه لټه کې دي چې د تاجکستان د برېښنا دپاره حل لاره جوړه کړي او د تاجکستان سره چې کوم تجارتي اړیکې افغانستان سره دي دا په کلي ډول باید ختم شي او چې دا ختم شوه تاجکستان باندې یو لوی فشار د اقتصادي راځي او د دوی اقتصاد به دومره دړې وړې شي چې ایران خو د کلونو طاقت ځکه راوړو چې هغه د تیلو پټې لارې درلودې چې په بعضې هیوادونو خرڅوله مګر تاجکستان چې دی د یوې ورځې طاقت هم نه لري ځکه چې هغه دپاره هېڅ پټه لار نشته همدا اوس افغانستان خپل برېښنا ورباندې بند کړه نور تاجکستان هېڅ هم نه لري نور په ټپ باندې ولاړ دی په دا خاطر باندې دا کوم کار چې میرویس حزیزي شروع کړی دی دا 100% تطبیق کیدونکی دی او دا 100% یو پلان شوی کار دی او دا 100% په افغانستان کې کیږي او دا د افغانستان د راتلونکي دپاره یو نه تکراریدونکی کار دی چې دا که هر یو دا کار وکړي دا د افغانستان د راتلونکي دپاره بهترین کار دی او هر څوک چې کوي آفرین دی ووسي او کوم کسان هم چې په دې کې شکل دي آفرین دی ورته ووسي او دا کار زه وایم چې دا یو سیاسي کار دی او دا هم د غربي د ملاتړ هم لري کورنۍ ملاتړ هم لري پیسې هم ورته شته د هر لحاظه که موږ وګورو د دې امکانات 100% شته چې دا کار تطبیق شي او دا پروژه ورسیږي او دا 10,000 میګاواټ چې تاسو ته ویلي دي دا 10,000 میګاواټ چې ویلي دي دا 100% په افغانستان کې تطبیق کیږي او افغانستان غواړي چې تر یو حده د هر ادرسه د ګاونډیانو څخه د خلاص کړي او دغه داسې کې دلدل سي کاسه یا کازار چې د قزاقستان څخه برېښنا راځي پر تاجکستان باندې قرغیزستان باندې تیریږي پاکستان ته ځي د کلونه چې په ټپه ولاړ په دغه خاطر باندې چې هلته غرب مرکزي اسیا هیوادونه باید شتمن نه سي هغه باید په ښوونه درېږي او که راسو د ټاپ پروژه وګوره د ترکمنستان افغانستان پاکستان چې ګاز تیرېده او برق تیرېده دا هم په ټپه ولاړه ده ټاپي هم په ټپه ولاړه ده نو دغه چې دی نور هیوادونه چې غواړي چې نه غواړي چې په سیمه کې داسې یو غټ بدلون راسي چې ټولو هیوادونو ته یو اقتصادي ثبات راسي دا کوم کارونه چې سوي دي دا 100% تطبیق کوونکي دي او دا کوم یو سیاسي پلان په حق باندې هم وشات یو سیاسي بحث هم شته چې نن می تاسو ته په دغه حق باندې ویلو ان شاء الله چې دغه ویډیو تاسو د میرویس حزي په پلان باندې ډیر رونتیا هچولې ده او تاسو به ان شاء الله کانسوي هم وسه دا د نن ورځې ویډیو المندیم چې څوم تلاس کړو تر بیا په لاس پارم شي چاري سلامونه موږ ډیر موضوعات جوړ کړی دي که سیاسي موضوعات غواړئ ووینئ نو دلته کلیک کړئ او که غواړئ اقتصادي موضوعات وګورئ نو دلته کلیک کړئ او که غواړئ چې د تل لپاره راسره اوسئ نو دلته کلیک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. مننه.